السلام علیکم جیم 91 نیوز ټاپ سټوري سره زم ارشد خان ټاپ سټوریز کې اولنې سټوري تاسو ته پریزنټ کوم چې په 28 اگست باندې په ملک کې کم شټر ډاون هړتال شوی هغه بلاخر بې نتیجې ختم شوی دی او په ټول ملک کې دکانونه مارکیټونه او تجارتکارو باقاعده تور باندې خپل کاروبار چې کوم دی سٹارټ کړی دی په 28 اگست باندې د حکومت خلاف د بلونو خلاف د ټیکسونو خلاف د ګرانۍ خلاف یو هړتال کړی شو چې هغه یو ورځ پورې یو ورځ نه بعد باقاعده بازارونه کولاو شوي دي تجارت روان دی هر یو سیز خو د افسوس خبره ده چې د ارباو روپو معاشي نقصان باوجود حکومت دغه شټر ډاون هړتال د وجنه دغه تجارتکارو ته بالکل توجه نه ورکړي او نه دغه مطالبات منلي ایون 1% مطالبات هم نه دي منلي او دلته کې بیا سوال دا هم راځي چې شټر ډاون هړتال شو ارباو روپو نقصان چې کوم دی هغه شو حکومت هغه له بالکل توجه ورنکړه نو شټر ډاون هړتال پلان سو ولی پکارو د صد لپاره پکارو هغه مقاصد سو هغه کې د خلک ناکام شوی دي ټاپ سټوریز کې دویمه سټوري تاسو ته بیانو چې ذخیره اندوزی د قیمت سیوا کولو یو غټه ذریعہ ده او چرته چې ذخیره اندوزی کیږي یعنی جمع کیږي هغه کې چې کوم د سبزیانې غنم چینی هغه سٹاک کیږي په ګودامونو کې نو د سیزونو قلت راځي چې قلت راځي نو پرایسونو کې چې کوم د قیمتونه سیوا کیږي حکومت صوبایي حکومت دا فیصله کړی د خیبر پختونخوا چې د ذخیره اندوزۍ خلاف په باقاعده تور پر کریک ډاون کول شي ضلعي انتظامیه به ګودامونو ته چکر کوي دغه جانچ پړتال وکړي او دغه باقاعده تور باندې میپینګ وکړي چې ذخیره اندوزۍ ونی شي سيزونه چې کم دی اشیاء خوردونوش وغیرہ هغه مارکیټ تراشي قیمتونه چې کم دی هغه سیوانه شو دي سره په ګرانۍ کې مهنګای به کنټرول کیږي ټاپ سټوري کې دریم خبره متاسو درکو د یو افسوسناک خبر دی د پاکستان سره نور چې کوم 10 ممالک دي دغه سټوډنټس لپاره یا هغه کسان چې هغه په برتانیا کې اوسېږي برتانی چې کوم دی دا فیصله کړی دا چې تقریبا اوس په برتانیا کې چې کوم غیر قانوني تور باندې کوم خلک الته کې اوسېږي هغه به د ملک نه ډیپورټ کول شي یا به د ملک استلې کیږي پاکستان هم په دغه 10 ممالک کې شامل دي چې د خلک د دې سټوډنټس په چې کوم بغیر قانوني تور باندې الته کې یو کې ته تللی دلته کې رهایش کړي هغه به د ملک نه استلې کیږي په دغه 11 ممالکو کې باقاعده چې کوم ممالک دي البانیا بنگلاديش ایتھوپیا غانا بھارت عراق نایجیریا ویتنام او زیمبابوے وغیرہ شامل دي د برتانی چې کوم لیبر پارټي دا هغه د منصوبه تیار کړی د چې کوم با کوم مطابق تقریبا 14000 خلک چې کوم د برتانی نه وسلې کیږي ټاپ سټوري کې سلورم خبر درکو چې کوم د خیبر پختونخوا او د افغانستان د لپاره یو افسوسناک خبر دی یعنی افغان تورهم بارډر ما پاکستان او د افغانستان چې کوم تورهم بارډر دی پاغي باندې تقریبا 47 د چینو گاډي اوسه پورې ولاړ دي 14 ورځې وشولې او هغه په دغه بارډر باندې ودرولې شوې دي د ډرایورانو او دغه تجارتکارو دا وینا ده چې مونږ ورته د سفري چې کوم دستاویزات دي هغه ورکړي دي بیا هم 16 دن او شو 14 ورځې او شولې چې گاډي ولاړ دی او مدرف چې کوم دی بالکل بند شوی دی ټاپ سټوریز کې بالکل اخیری خبر تاسو سپورتس حواله سے درکو چې په اولمپک گیمز کې پاکستان لپاره ګولډ میډل حاصلون کې ارشد ندیم ته باقاعده تور باندې د پاکستان صدر هلال امتیاز ایوارډ ورکړی دی او د دې نه علاوه د پاکستان صدر آصف علي زرداری د خپل سایډ نه د ارشد ندیم د لپاره باقاعده تور باندې د 10 کروڑ روپو انعام هم کړی دی ټاپ سټوریز کی تاسو اجازه غواړو د الله پامه